محترم و حاضرین و طلبائے کرام رونو، تو قرآن کریم د تفسیر دا اړمبنۍ ورځ ده. دا د الله تعالی یو خاص فضل او کرم و په مونږ او تاسو باندې چې د فتنو په دور کې خپل کتاب ته کینولو. دا بغیر د الله تعالی د توفیق نه چال الله تعالی دا توفیق ورکړي ناغي د الله کتاب ذکر دا آماده شي. دا مونږ او تاسو ټولو ته پته ده چې الله تعالی د انسانانو د فلاح د پاره قرآنی کریم نازل کړی دی. په دې کې د دنیا د آخرت هم سعادت هم دی او نجات هم دی. انسان د الله تعالی ته نږدې کېدی نه شي مګر به فهم القرآن و سنت. د قرآن کریم په فهم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث او په فهم باندې انسان الله ته نږدې کېږي. بل یو داسې کتاب نشتا چې دای په ذریعہ مونږ او تاسو الله ته نږدې شو. اگر رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې دې خبرو طرف ته اشارات کړي دي، ترغیبات یې ورکړي دي او دای ویلي دي چې ترکتو فیکم امرین لن تدلوا ما ان تمسكتم بهما کتاب الله و سنت نبی. زه په تاسو کې یو دو سیزونه داسې پرېږدم تاسو پای باندې منګولې خښې کړې چرې به ګمراه نشي. یو د الله تعالی کتاب، بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث. په دې باندې تاسو منګولې خښې کړې دا یو د خوشحالۍ خبر هم ده چې زمونږ او ستاسو دا ناسته دا وقت ورکول دا صرف د الله د رضا د پاره شي. دور حاضره کې چونکې د فتنو لوی باران دی، زمونږ او ستاسو کوشش بسوي قرآن کریم سره تعلق ساتل، چې کله د قرآن او سنت سره د چا تعلق وي پای باندې فهم او بصیرت دا سړی وایي چری په فتنو کې مبتلا نشي. او کله چې د قرآن کریم د علومو کمی، د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د علومو کمی، نو هر فتنه کې به دی مبتلا کیږي. په هر دور کې په هر زمانه کې مختلف فتن یو جامه کې سبله جامه کې، نو هغه خلک پائے کې مبتلا شي چاہی د قرآن او سنت نه غافل وي. مونږ او تاسو که مکی دور وګورو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې او د قرآن کریم د نزول نه مخکې هغه معاشره د فساد جړله وه. د حقوق الله استحصال پای کې کېدو، د حقوق العبادو کېدو ډېر ظلم روان و، تر دې پورې چې قرآن پاک وایي ته د انسان نه پیدا شوې ماشوم هغوی به ژوندی ښخوله.
تا به نشو برداشت کولی چې زما په کور کې ماشومه څنګه پیدا شو. سوره نحل کې الله تعالی د دې مکمل وضاحت کړی دی. اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. یو تن ته به دا زیری میلو شو چې ستا په کور کې زنانه پیدا شوې ده. د ده دا مخ به د غصې نه او د خفګان نه تک تور شو، د غم نه به ډک و. ظلا ویلې کېږي د ورځې دا مخ تک تورېدل، د شپې حاسم تیارۍ د خلکو مخونه بدن تور ښکاري. خو دی به دونه خفه و چې د ورځې به د ده مخ تور شو. یتوارا من القوم، پټ پټ به د قوم نه ګرځېدو. دا سوچ او فکر به یې کوو چې یا ژوندی ښخول غواړي که بل څه لاره ورته کول غواړي. دا د قرآن کریم د نزول نه وړاندې خبرې دي. معاشرتی فسادونه، اخلاقی فسادونه، د عقایدو د نظریاتو فسادونه، دا دشمنیان الله تعالی وی فاصبحتم بنعمته اخوانا. سورہ آل عمران کی دا مضمون الله بیانئی. تاسو پخپلو کی دشمنان وے، وکنتم اعداء فالف بین قلوبکم. مینا و محبت چې الله راوستی دی ستاسو په زړونو کې د قرآن کریم په وجه، دغه ټولې بیماریانې چې ورکې شوي دي دا د قرآن کریم د تعلیماتو په وجه. لکه موږ او تاسو هم دا قرآن کریم خپل کو، دا قرآن کریم زده کو، د دې په مقاصدو باندې، د دې په اصولو باندې، د دې په الفاظو، د دې په تفسیر، د دې په تشریح باندې ځان پوه کړو. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق موږ به دنیا کې هم کامیاب یو، آخرت کې به هم کامیاب یو. او کچره موږ د دې قرآن کریم نه اعراض وکړو، مخ هم واړو، هیڅ پرواهی نه کوو، بس یو څو سیزونو کې رالو، جرګه کې رالو، روغه جوړه کې رالو، د ودونو په ټایم کې نکاح کې رالو، ناوې سر وړلو کې رالو، صرف د تبرک د پاره چې دا د الله کتاب دی. نو قرآن پاک کې الله موږ ته بیان کړی دی چې ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا. چاچ زما د کتاب نه مخ واړو، الله وی د ده دپاره به جن تنګي. دا به وروسته انشاءالله راشي معیشتا ضنکا کې مفسرین به توجیحات کوي. یو معیشت نه مراد امام ابن کثیر وی چې عذاب قبر دی. د ده د عذاب منه د جن د قبر چې دی دا به ډیر زیات تنګي. په دې کې اشاره د عذاب قبر ده. قرآن کریم نه چې څوک اعراض کوي دی به په عذاب د قبر کې مبتلا وي. بعضې مفسرین چې معیشت نه مراد هم د دنیا دا ژوند دی، د دنیا دا ژوند به په ده باندې تنګي، ذهني سکون، ذهني راحت دا به د ده پاره نه وي، پریشانیانې به وي. دغی مناسبت سره اکثر و مدارسو کې، مساجدو کې د شعبان او د رمضان د دواړو میاشتو کې دا یو نظام روان دی. د الله په فضل و کرم سره او خاص کر بیا د توحید پرستو خلکو، موحدین او علماو چې د قرآن کریم تفاسیر، دای ترجمې، دای اهمیت
عوام مسلمانان لون تو بیان دیدو پارا چې د قرآنی کریم سره د دې تعلق پیدا شي. سلف صالحینو دای حال او دای صفات چې انسان وګوري چاہیے د قرآن پاک سره سمر تعلق سڑے ورته حیران شی. امام ابن قیم وی رحمہ اللہ لا تزال هذه الامه بخیر ما تعلم ولدانها القرآن. دا امت با ہمیشہ دا پارا پا خیر باندھی پافیت باندھ بھائی سو بدی تو نقصان نشی رسولے تردے پورے چی دی خپلو معشومان و بچوتا دا قرآن کریم علوم وروخی. او کچرے دا قرآن کریم دا علوم نے خپل اولاد خپل نسل دے محروم پات کرل دا امت اچری کامیابی دے نشی. علم ولدک القرآن والقرآن سیعلمہ کل شیء. خپل اولاد دا قرآن وروخائے دا قرآن بستا بچو تار سبیا خی نور تور تو سمخ آیا دی کہ اللہ تعالیٰ دمر طاقت ہے دمر کمال پکی اللہ ہے ستا بچی تو استا اولاد تبار سخی. مونگ دا نو آئیو چی دنیا تعلیمونا دا حرام دی یا پکار ندی نا دا دا وقت ضرورت دی. دنیاوی علوم مختلف زبانونا د دې زکړه د دې پکار ده د دې لپاره چې د دنیا سره تعلق د دنیا کاروبار یارنګ دای سره انسان چلی. خو د دې مقصد بدانی چې بس ته صرف د دنیا علوم و تملا تړی او قرآن کریم د شاتګر غرزولې دی نبذو کتاب اللہ وراء ظہورہم وتمسکو بزخارف الہذیان. امام ابن قیم پر قصیدہ دنیا کی ہوئی جن خلق دا سیدی چاہید اللہ کتاب شاہ تغرزولے آسے چٹیاتو پسے بکواساتو پسے روان دی چید اللہ کتاب یو انسان شاہ تغرزی دنیا و جمی مافیہ دا ٹول میں آسے پزول سے ہی نہیں زکر آکم دنیاوی علوم چی دی دا صرف دنیا کی انسان لفیدہ ورکی بس کلے چی انسان وفات شی نہ تو دنیا دا علم اس فیدہ نہ کئی نہ تالے دا انگلش فیدہ در کئی نہ تالے دا میتھ سے فیدہ در کئی نہ تالے سینس فیدہ در کئی مرگ نہ بعد صرف قرآن فیدہ در کئی خدا و تاثر قبر تم دی نو آغشی تا زیادہ توجہ پکار دا چھ دا انسان دا مرگ نبادم دا پکار راش چا قرآن کریم دی. منگ دا قرآن کریم فضائلو پسی نزو چو شروع شو دا قرآن کریم دا فضیلت دے دا فضیلت دے. الحمدللہ منگ ٹول مسلمانان خلق یو او زمنگ دا عقیدہ دا چی دا اللہ کتاب دے دا اللہ کلام دے دا غا صفات دی سنگ چی اللہ تعالیٰ قدیم دے دارنگی دا غا صفاتم قدیم دے سرنگی چی دا اللہ تعالیٰ دا اسماء و صفات و انتہا نشتا دا قرآن کریم دا صفات و انتہا نشتا دا دی دم رب فضائل دی چاہا دا شمار نبہر دی دا مسلمانے پہ حیثیت زمنگ دا عقیدہ دا زمنگ دا ایمان. لن مختصر پہ داو آئیو اللہ تعالیٰ پہ ملائکو کے بہترین ملک آج جبریل علیہ السلام دے دا ٹولو ملائکو سردار دا ٹولو ملائکو مشر سوک دے جبریل علیہ السلام دت دا مقام ولی ملو شو
ولی ملائک واسم دیر نورم بلکہ بے شمار ملائک دے وما یعلم جنود ربک الا هو. قرآن پاک وئی دا ملائک و دا ڈلا و دائی تعداد دائی چاہتا ندے معلوم دم رضیات دی بے شمار دی. مدثر کم دا بیان کی اللہ و جبریل تا چدا مقام مال ملو شوے دے دا قرآن کریم بوجا. جبریل آغا ملک دے چھ پانبیا و بانے وہی آغا روڑا رمضان داولی زکر پدی میاش کی قرآن کریم نازل شیر شپد لیلت القدر و گورا وحلم مجر را دا سور پس ورزا دا صرف دا قرآن کریم برکات دی. دا دید پارا منگواوی چھ دا قرآن کریم سرا زمان تعلق پیدا شی. سوک چھ قرآن کریم ازدکی آغیت متعلم ہوئی، سوک چھ قرآن کریم خی آغیت معلم ہوئی، چاچھ قرآن کریم پیاد و بان یاد کو دیتا حافظ دو قرآن ہوئی، چاچھ پا تفسیر و پا معنی یاد کو دیتا مفسر دو قرآن ہوئی، سوک چھ دعوت دے کتاب تکے دیتا دائی دو قرآن ہوئی، نو اللہ تعالیٰ دی کتاب دو وجنا ہر چاہتا یو خپل مقام ورکڑے دیں. سوک چی دی دا پارا جہاد کی نو آئی دا مجاہد دا قرآن ہوئی، نو مائی داو بے شمارا فضائل دی پا قرآن و سنت دی. دائی اسو خبری تمہید پتور دا منگ دا دید پارا اکڑی چی دا ناس دا دا جدو جہد دا محنت دا دل تراتک دا وقت ورکول دا دید پارشی چی منگ دا زدکڑی پنیت بانی دل دکیم دا منگ استاس کوشش بدائی چی صرف داوری دو پا غرض بانی کی ننو. لیکن کہ یو انسان پنزوش پیتک عالم دوری دو پنیت کینی دئی سم نشیز دکولے، ہر زیتا ہر بیان تا ہر تفسیر تا ہر حدیث تا چی یو انسان زی ددے پار بزی چی زما پا علم کس زیادت راوے و کرانگے دے چی کلکور تلڑشی دے دی زان سر محاسبو کی مانن پا درس کی سجد دکڑی دی، پا دے بیان کیا و پا دے جلسہ کی ماں سجد دکڑی دی. کدہ غنیت دیوی طالب نہیں دیو شاگرد نہیں دیاں سے وقت ضائع کر تو کوشش بستا سدائی زمنگ بمدائی در ٹولو آوریدن کو سامین و بمدائی چی دل تا چی سب بیانی کی چاہ منگز دکو پدینیت بیو علم بیان تا نکین یو جلسی تا با نکین چو ورگا دے سنوی خبر خو نکی لکا پدغا نیت لارو دنیا امدغا سے آخرتم دا سے نو مو پسی بنزی دغا قرآن دے دغا حدیث دے اللہ نازل کری دی اتمام تے رسولی دی نوی وحی پا ایچا باندیم نرازی بس کہ لوی علماء دی عیب ہم دا قرآن وی کہ کشران دی عیب ہم دا وی صرف تعبیرات بدل شی و لہجے بدل شی اور دا آیات و ساتے چھ وہی گورے بندشے دا کہ پدی نیت بانے یوزیت دے چھ سنوی خبر باور ندا تا سے سایہ عبس کے وقت ضائع کے زان لدو کور کے نو کوشش بدائی چھ پا دغا نیت بانے ممکینو زان سرا یو قلم یو کاپے یو قرآن کریم چھ معمولی سے علمی نکتائی یا سے یو توجیہ دا یو عالت مانائی
چا مونږ خوا کې ورسره لیکو چې آئنده کې مونږ ته یاد وي. ځکه العلم صید والکتابۃ له قید، د علم مثال په شان د ښکار دی. دا لیکل چې دي که نه، د دې ښکار تړل دي. چې ښکار دی تړو تختی که نه، څه موده به در سره وي، بیا به در نه یېري، بیا به څه کوې. لیکل چې دی دا ډېر مهم کار دی، ضروري مسایل نه دی. نو یو خو د دې خبرې لحاظ وکړو، بل هرې مسئلې ته توجه سره کینو چې څه وایي، او کومه مهمه نقطه یې نو ځان سره یاد کړو، او قرآن کریم ته وګورو، عالم ته په توجه سره کینو، او غفلت ځان کې پیدا نه کړو چې بس ناس قرآن پاک ته او سوچ او فکر دې بل ځای، دا فایده نه کوي. لکه دا وروسته زه وایم، نو دا هغه تمهیدي خبرې وې علا سبیل الاختصار چې ما تاسو ته وکړې. اوس به راشو دې خبرې ته، عنوان دی د قرآن کریم نه د فیدې اغستلو اسباب. دا عنوان د ځان سره ولیکې. هغه اسباب چې د قرآن کریم په زده کړې کې فایده ورکوي، قرآن کریم به د څه دپاره مونږ زده کوو؟ نو لومړی سبب پای کې څه دی؟ هدایت. او قرآن کریم هم وایي هدل للمتقین. قرآن کریم چې دا هدایت دی د متقیانو دپاره. سوره بقره اول کې هم دا مضمون دی، نورو سورتونو کې هم دی. دویم چې دی طلب مرضات الله تعالی، د الله تعالی د رضایی، د الله تعالی د خوشحالۍ طلب بکې. قرآن کریم چاله دنیا نه ورکوي، نه چاله پیسې ورکوي. قرآن کریم که ته زده کې او که ته وې او که ته اورې، نیت به دې صرف دایي چې الله زما نه راضي شي. او چې الله تعالی راضي شو، ټوله دنیا آخرت ستا دی. دا مضمون هم الله تعالی سورہ مائدہ کی بیان کرے دی. یوسل نحش پہ تمایت کی یہدی بھی من اتبع رضوان اللہ. اللہ تعالی دا علم دا قرآن اغ چاہتا ورکی چی دید اللہ تعالی دا ہدایت پس روانی، دا اللہ رضا پس روانی. یہدی بھی من اتبع رضوان اللہ، د الله رضا چې څو غواړي نو د قرآن علم هغه له ورکوي. هر سړي له الله د قرآن علم نه ورکوي. دا مضمون مائده کې بیان کړی دی. درېم سبب پای کې دا دی چې هغه چاله قرآن کریم فایده ورکوي چې دی د الله تعالی د عذابونو نه یریږي. فذکر بالقرآن من یخاف وعید. سورہ قاف کے اللہ دا بیان گئی چاہ خلق و تب قرآن کریم بانی نصیحت ورک چ زما دا عذابونو نہ یری. یو انسان دا اللہ تعالی دا عذابونو نہ یری، پائے کے خشیت نہیں، دے انسان لا اللہ فائدہ نہ ورکی دا قرآن کریم تعلیمات. دا بل یو مهم سبب شو. دا ځان سره لیکې، دا مکمل تقریر هم دی، مکمل بیان هم دی. دارنګه بل سبب عدم الرکون الی الدنیا و اتباع الهوا. د طالب العلم او د قرآن کریم د زده کړونکي
دا محنت بدائی چی دے دو دنیا تا او تابدارے دا خواہشات تا میلان نکی کچرے پدے کی دا دنیا مین و محبت پیدا شو دا خواہش تابداری پیدا شو نو دے دا قرآن علم نشی حاصل ہو لے اچھا سر سری سب عزت کی او دا قرآن کریم چ کم فہم دے آغا دے نشی حاصل ہو لے سورہ آراف کی اللہ تعالی واقعہ بیان کرے دا بلعام ابن بورا دا بارک اللہ سے ولکنہ اخلد الی الارض اللہ ولو شئنا لرفعناہ کہ زمون خو خوینو دی بلعام تو من لوی رتبہ ور کڑے وے یہ مقام بم ور کڑے وے ولکنہ اخلد الی الارض دے دنیا تمائل شو اللہ تعالی بیا دائی مثال دا قلب سر ور کڑے دے اس بھی سرا دغه صفات باندې الله مونږ ساتي خدا ټول هغه اسباب دي چې دا سیزونه به ته نه غوره کې نو قرآن کریم علم او دایي بصیرت به الله تعالی تعالی درکوي دیو جن سفیان ثوری رحمه الله وی لا یجتمع فهم القرآن وحطام الدنیا فی قلب مؤمن ابدا دا مومن سڑی پزڑ کی دا قرآن کریم فہم او دا دنیا واگی دان جمع کی چی تاثر دی دنیا می دا دنیا واگی دیم تاثر ای او تا دی عالم دا قرآن می دان شکی دی یو خبر ابوی یا با دا قرآن کریم علم تا دا قرآن کریم بصیرت تا آئی تا با ملا تڑی او یا با دا دنیا واگو تا دنیا تا ملا تڑی دوانا نشی کے مکی دے بل سبب دا قرآن کریم دا فهم دا پارا آسدے فہارت القلب دا زڑ پاکوالے مانوی گندگی نہ بم سازڑ پاکی او باطنی بن ظاہری گندگی نہ بدم زڑ پاکی اللہ فرمائے لا یمسہ الا المطہرون لا یمسہ کی مفسرین وہی یو مانا دادا نہ پوئی پر قرآن کریم باندھے الا المطہرون اغا خلق چدائی زڑ نہ پاکی کم انسان زڑ پاک نہیں نو دے پا قرآن نہ پوئی دا شرک نہ بپا کی دا بدعت نہ بپا کی دا حسد نہ بپا کی دا دنیا مین و محبت نہ بپا کی دا انسان دا قرآن کریم علم حاصل ہو لے شی بل شرط بدے کے دائے کلک ارادہ بکے کلک عزم بکے چ زبدا قرآن کریم زدکوم چکل یو انسان کلک ارادہ کی نو اللہ تعالی دتا بند لاری کلاو کی سرسری سوچ او سرسری نظر بتن لری پورا یقین او پورا عزم بساتے لمن شاہ سقیم استقیم کے معنی ہے جو چاہ چو خخشی نو آئے دیزان کی استقامت پیدا کی قوت دی پیدا کی عظم دی پیدا کی بل سبب چلے الصبر والیقین نو دیکھ ہو بیا مصائب امراضی مشکلات امراضی تکالیف امراضی تو وہ بھائی صبر ہم کہے گا نا دا علم دا حصول دا پارا و خاص کر دا قرآن کریم دا حصول دا ہڑیر دا تکالیف و جن دے آو قرآن کریم چپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندے دیرش کالا کی نازل شوے تب دیرش کالا محنت کے
او قران کریم چې دای د نزول پوجا په پیغمبر پاک باندې او د جمی په موسم کې خولی رات لی انا سنلقی علیک قولا ثقیلا سورہ مزمل کې الله وی دا یو درنه وینا ده چې مونږ پتا را لېږلې ده درون معنا یو دغه ده نبی سلام د دې نزول جمی کې چې به وحی راله نو عاشر انا وی چې په ده به خوله راله نو دغسې استقامت او صبر بتا کې وي سورہ سجدہ کی اللہ دا مضمون بیان کرے بنی اسرائیل و حال وجعلنا منہم ائمتا یہدون بامرنا لما صبروا وکانوا بآیاتنا یوقنون اللہ بنی اسرائیل نے امامان دا دین ولی گرزولی ائمہ دا دین لما صبروا کل چیزی صبروں کو نو صبر چیرے د دین په تکالیفو د دین په مشکلاتو دایز د زکړې د پانا دایو انتہائی مهم شرط دی ګورې کوم طلباو کې چې دا صفتی نو علم کولی شي کوم طلبا چې هسی ګرځي را ګرځي وخت ضائع کوي نای دا علم نشي حاصلولی یو ځای کې به په استقامت سره په یقین سره په صبر سره ایساریں گے آغل تب خپل لمو کې چال ته پوره شي نو بیا بل ځای ته ځا د سلف صالحینو دایي طریقه کار هم داو چې دایي په خپل علاقه کې چې به کوم علما وو نو اول به دایي ټولو نه علوم حاصل کړل بیا به د مزید د علم د پاره نور ملکونو ته لاړل او که داسې نه کې نو ته نشي حاصلولی تاسې بې ځایه ګرځي اول خو دلته ځکه که نه بیا بل ځای ته ځان نایي به اول هغه علم پوره کړو نو مزید بیا به نور ځایونو ته لاړل نو دې ټولو ته صبر او یقین وایي چې په دغه ترتیب باندې علوم چې دی انسان حاصلولی شي د قرآن کریم دا یو عنوان و دویم عنوان دا ولیکئ هغه کوم اسباب دي چې انسان منع کوي د پوهې د قرآن نه چې قرآن نشي زده کولی معنا چې کله دا اسباب په چا کې راشي نو دا اسباب معنی دي د فهم د قرآن اسباب به منع کوي ځکه ځینې اسباب داسې که نه چا ثبوتي ځینې اسباب سلبي وي بعضې اسباب به ته ځان کې راولې نو بعضې اسبابو نه به ځان ساتي کوم اسباب چې هغه د فهم د قرآن دپاره ضروري نو هغه به ځان کې راولي کوم اسباب چې د فهم د قرآن دپاره نقصانی نو آینه به ځان وساتي او بې شماره اسباب دي خو موږ به صرف حاصل وایو امام زرکشی یو عالم تیر شوی دی هغه یو کتاب لیکلی البرهان پای کیا لیکلی دی رومبنے سبب چې انسان د فهم د قرآن نه منع کوي هغه دی سو البدع بدت بدت یو داسې عظیم ګناه ده چې چا کې راشي نو دی د قرآن علم نشي حاصلولی انسې فلسفې او منطق د یونان قیسې د بزرګانو منګړت واقعات دا بدت یاد ہی ہو دا قرآن کریم علم بدت نہیں یاد دویم سبب جائے الاسرار علی الذم پو گناہ بان یا مشوالے کو گناہگار انسان اللہ دا قرآن علم نور کئی بیا خاص کر آغا انسان چاپ پو گناہ مشوالے کئی
وإن العلم نور ونور الله لا يؤتى لعاصٍ. یو به د دې خبرې اهتمام وي. ګناهونو نه به ځان ساتل دا سبب د دې چې الله به علم درکوي. چې کله په ګناهونو باندې همېشوالی کوي نو علم د قرآن سنت نه درکوي، نور علوم به درسره وي، خو علم نه مراد دلته علم د قرآن او سنت. دا پاک انسان غواړي. دریم معنی چې دی هغه دی الکبر، تکبر. تکبر چې دی کنه دام معنی دی د علم د قرآن نه. یو سړی وایي زه پوهېږم کنه، او زه خو پلان کې تفسیر هم ګورم ابل هم ګورم، څه ضرورت دی چې دی استاذ ته دومره اوږد وقت کینو خان، خو خپله مطالعه کوو کنه. دا سړی د قرآن په علم نه پوهېږي. دا ټول صفات الله سورة اعراف کې بیان کړي دي، شپږ سلی حیات کې. الله یې صرف ان آیاتی ان آیاتی الذین یتکبرون فی الارض، صرفو کې یو معنا دا ده زر دی چې زه به اړوم، زر دی چې زه به من کوم. عن آیات الذین منا د فهم زما د آیتونو نه، هغه کسان چې آی تکبر کوي په ځمکه کې په ناحقه. ان آیاتی منا ان فهم آیاتی، دا به وروسته سورة اعراف کې راشي. کم خلق چې په ځمکه کې تکبر کوي بې ځایه، یو تفسیر هماو کو کنه صرفو من سامنعو زمن کوم، عن آیاتی من عن فهم آیاتی، دایتونو فهم زائل نور کوم چې څوک تکبر کوي. او صرفو کې یو تفسیر دا دی من سان زیو، نو چې کم علم د په زړه کې نو تکبر د وجې نه تیاغ اخلم ہتی واپس اباسم، یاد مسلب ددی نہ ہیری گی اولی تکبر د وجی پنا حق تکبر کئی کنا. دای اولی گند بیماری دا دنیا کیم نقصان دے و پا دین کیم نقصان دے. دری سبب بدا شو سلورم سبب دائے چاہیے کونہ راجن الہ معقولے، اگر سڑیم دا قرآن علم نشی حاصل ہو لے چھ دے انحصار پخپل عقل کی. یر دا مسئلہ پا دے عقل کی صحیح ندا، دے منگا عقل یہ نمانی، زمان ذہن او سوچ نمانی. کل چھے ہم انسان دے خبری طرف تلال شی چې دې تمام احکامات د دین په عقل باندې بنا کوي، دې به چیرې د قرآن او سنت علم زده نه کړي. وظیفه د عقل دا نه ده چې ته تشریع د دین کې، وظیفه د عقل دا ده چې ته په دین ځان پوه کړي. د عقل الله تعالی مونږ له دې دپاره نه راکړی چې مونږ د دین تشریع په دې باندې وکړو، ځکه که عقول لره اعتبار شي نو ستا عقل جدا دی، زما جدا دی، د بل جدا دی، د بل جدا دی. څوک به یو تعبیر د عقل نالی، څوک به بل تعبیر د عقل نالی، څوک به بللی، نو عقل لره اعتبار به نه ورکې. عقول چې دی د عقولو په منځ کې تفاوتی، د هر چا سوچ او فکر یو شان نه وي. لکه په داسې مقصد باندې شي نو بیا خو یو آیاتی کلمه دی، ته یو تعبیر علی عزت بللم زت بللی او فساد شو. نو عقل باندې به تشریع د دین نه کې، په دې عقل باندې به په دین ځان پوهې.
هنا زما عقل دا نه مني چې د دې آیت بلا مقصدی زما عقل دا نه مني چې د دې حدیث بلا مقصدی دا لوی سبب د گمراهیم دی ځان له په دین باندې پوه نه بلکې په دې سره انسانان گمراه کیږي نو دې سبب نه هم ځان انسان ساتي نمای البرهان کی امام زرکشی نور اسباب هم بے شمار لیکلی دی خدا حاصل حاصل اسباب شو چې ما تاسو دو عنوانات یو عنوان دا هغه اسباب چې انسان له فایده ورکوي په قرآن زده کړه کې هغه اسباب چې انسان له نقصان ورکوي د قرآن په زده کړه کې اوس برا شو دې خبرې ته چې قرآن کریم ته قرآن ولې وایي د دې وجه د تسمیې څه ده او موږ ټول منو د الله کتاب دی قرآن ورته ولې وایي یو وجه تسمیع خدا ده چې قرآن ته قرآن ځکه وایي چې دا د آیتونو او د سورتونو مجموعه ده تقریبا یو سل سوال له سورتونه دي په دې کې بې شماره آیتونه دي نو قرآن په معنا د مجموع سره که نه نو قرآن ته قرآن هم په دې وجه وایي چې په دې کې آیتونه او سورتونه الله جمع کړي دي دا یو وجه د تسمیع شوه علوم او معارف پای کې راجمع دي هر قسمه ضروری مسئله الله په دې کې بیان کړې ده بلکې ټول علوم د دنیا دي او د آخرت دي الله په دې کې جمع کړي دي ځکه ورته قرآن وایي جميع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنه افهام الرجال شاعرم وایي ټول علوم په قرآن کریم کې پراته دي دننه وجودا مسئله ده چې د خلکو ذهن کار نه کوي افهام د رجالو د قرآن کریم د علومونو قاصر دي چې آرا گیر کی دا یو وجه د تسمیه شو دویمه وجه د تسمیه دا ده چې امام فرا وایي قرآن کریم چې دا ماخوذ ده د قرائن نه قرآن میں لکھی کہ متشابہ تھا مشابہ تھا ملگری تم قرین زکوی چھ ملگرے تم ملگری پنقشہ روانگی قرآن تا قرآن زکوی چھ دا قرآن کریم سورتنا او دا قرآن کریم آیتنا یو بل سر مشابی دی کنا یو مسئلے پہ یو سورت کی بیان کرا تب وہ دا مسئلہ خیمہ مخ کی بیان کرے ہوا هماغه مسله به الله بل صورت کې بیان یا به بل صورت کې بیان مضامین د یو بل سره تړلې شوي دي الفاظ یو بل سره تړلې شوي دي مقاصد د یو بل سره تړلې شوي دي دیو جن دې ته قرآن وایي دا دوه وجه د تسمیع شوي د دې بل نوم هم شته ایته کتاب وای قرآن کریم ته صرف قرآن نوم ولې راغلو دا دې د پاره راغلو د مشرکینو د تردید د پاره مشرکانو بس وی دا نوم دې ته اسم محضه وای دا مشهور نوم دی قرآن او کتاب په تمام نمونو کې دا دوه نمونه مشهور دي یو الکتاب بل القرآن خدا قرآن نوم چې دا زیات استعمال دی په قرآن کریم کې او په حدیثو کې هم وره دا ولې دا د مشرکانو د رد لپاره الله تعالی فرمایي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون کافر و بسوی
دی قرآن تا وگ منی سے کل چه قرآن بیانی گی نو تا سور شور شغب کوئے دی دا پانے چه دا خلق قرآن وو نری گنا یو مسئلہ خرابی گی اللہ سوئی اللہ وی ویزا قرآن القرآن فستمیو لہو وانسیتو لعلکم ترحمون ننا سکوئے قرآن لست لگی گی نو تاسو قرآن تا غگونی سے دی دا پانے چه پتاسو رحموشی قرآن اور عدل ہو سبب در رحمت دے نو اللہ وی ہو کافران ہو تاسو ہو دعوائے چھ قرآن تا وگ منی سے خدا دا ختم دلو والا کتاب خونے دے کنا قرآن منا دا لستلو والا کتاب دا بتر قیامت پوری لستل کی تاو سوائے چھ دایو درسو شو بس ختم شو دایو ختم ہو شو ختم شو مونگ بپدے بیان کے اوپر درس کے سور شغب جوڑ کو نو ختم بشی نا قرآن تب قرآن والے وئی چھ داد لستلو والا کتاب دے داد ختم دلو والا کتاب نہ دے نمائی ددی خپل نم نمون بے شمار دی قرآن و کتاب بدے کے مشہور نم دے قرآن ور تب بدے وجہ وئی تو قرآن کریم پنز نمونہ چاہتا اسماء عالم ہوئی پنز نمونہ داد قرآن کریم حقیقی دی یو پائے کہ القرآن دے بل پائے کہ الکتاب دے بل پائے کہ الذکر دے